اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما ډاکټر فاروق نوم دی. دا اوس یو لسمی بجې دی، شپه ده او 22 تاریخ او نن چې کوم تاریخ دی نو 16 تاریخ یو لسمه میاشت 2020 دی. سر د دې تاسو د مردانې وي د دې ماشوم څه نوم دی؟ د دې عمر چې دی سر 16 میاشتې دی. دا چې موږ مخکې کتلی وو نو په 22/7/2020 کې مو کتلی وو. دې ماشوم څه خوالی کلی؟ څه خوالی کلی دی؟ ته راته لږ شی وینې؟ ښه جی. نور مخکې لاسونه هم نشي پورته کولی؟ ښه. او نور جټکه خو پې نه راځي؟ مخکې دې پیوال شربت خوړل دا تاسو پیژني؟ تاسو ته مخکې ویلو چې دماغ یې کمزوري دي چې د وخت سبق کېږي، دا تاسو پیژني؟ نه. تاسو داسې پیژني؟ دا مې پلار دی، مور مې ده. تاسو خپل پیژني؟ نو بیا چې دماغ یې خراب وي څوک پیژندل کوي؟ او ډوډۍ پیژني؟ او غوړي پیژني؟ نو بیا د څه شي دماغ کمزوري؟ دا اوس څه شی دي؟ دا اوس هسې مذاق نه دی. څه جوړونه بې کمزوري، ملا بې کمزوري، خپې بې کمزوري، دماغ یې خراب دي. دا خو د ګلونو په شان ماشومان دي خوار شو. او بیا چې چا دا دماغ سم دی او دی نارې وایي چې خپې هم کمزوري دي، دا هم د دماغ د وجې نه نارې وایي. خدای بندګانو، سل ځل مې ته وویل ما ته څه پته وایي د ګلونو په شان ماشومان یې هم ګډوډ کړي دي. نو دا خو هغه 2015 نه زه لګیا زه ما نو خدای ښه نوم یې کې خدای راستي کو زه بې خفه کېږم، ویټامین ډي ډاکټر او لیوانی ډاکټر. نو زه دا نوم د هیچ چا په دنیا کې نشته، ځکه چې ویټامین د زندګۍ نشانو ته وایي او موږ به مړي یو د حقیقت خلک خلاف ډېری اصحاب کهف مانې نور نه لګېد. سورت کهف دی ځکه اودو کو مغرب طرف ته وایي خوله وی دی غار، نو بیا به په نیمه ورځ نور لګېدلی او سوځېدل. او کله چې نارینه ګرځي نو دا د پړکو پوستکی ښکاره کوي. او شهومهما الا ما حمل الزهورهما بالهوا، الله تعالی سورت انعام کې یهودیانو ته څه وایي. نو دا خو چې کله انسان پیدا شي نو ماشوم له په کوناټي کې خلک لوستنې کوي، بیا 15 ورځې پس غرمو ته ښکاره کوي. نو پښتنو د ځوان بچو خو کله د دې علاج راایستلی، سوری پې شوی دی، یعنی وایي سوری پې شوی. نو موږ ایسته وړو کې سوري ته الټه کینو او وایي جوړ مې خراب شوی دی. دا لږ د خبرې واورئ او دا ویډیو خدای ته وګورئ چې د ټولو پښتنو سره شیر کوي، د پنجابیانو سره او د انګریزانو سره، ځکه انګریزان هم خبر نه دي. دا تکلیفونه دي د څه شي بیماری دي. قرآن کې خو اداري بیماری شفا شته دی، نو سین نه شروع شوی. نو پښتون د ځوان بچي خو ته ویلي چې سوری پې شوی دی. نو کله چې انګریز کوچ موږ ولوټله او موږ یې طاقاتورې شوې نو ډینو مې ولکېږوس. بیا چې کوچ بیرته وخوټ کول نو بیرته ړندې شوې. دی ته اوس پته نه چې په وجود کې څه شی داتې جوړېږي. نو وایي جوړ مې خراب شوی. نو کله چې هغه جوړونه او خلکو به په جوړونو کې لامبل او منظورې مې هم کې کول او خلکو به پکې اوبه مسکلې، نو جوړونه هم ټیکو او جوړ هم ټیکو او جوړونه هم ټیکو او جوړ هم ټیکو او جوړونه هم ټیکو. اوس جوړونه هم خراب دي او جوړ هم نه کېږي، یعنی خلکو ورانه ده. نو جرګې له بوله راشي هلکه وایي جوړه مې ولا رانه وسته، وایي ډېر روان شوي جوړ مې نه کړله، هلکه وایي جوړه مې ولا وکړه. نو پخوا بې ولا جوړه هم شوه کوله، ځکه دماغ بې سم و. نو دغه د الله تود نوري او د دې 7 ډای هایډرو کولیسټرول مانې ولګي او دې نه الله تعالی کولی کلسیپیرول جوړ کړي او بیا دا کولمو ته راشي. په کولمو کې د هډوکو ویټامین بې څه کار کوي؟ کلشیم جذب کوي د هډوکو د غاښونو دپاره، میګنیشیم جذب کوي. نو میګنیشیم چې کله په وړو کې کمیږي نو لاړې بهیږي، ایریږي، خپه کیږي، د خولې خوند